अस्सलाम वालेकुम, जहाँ जोर तकड़ा खुशहाल संग जोर ठीक ठाक खत्म दी दले प्यादर आले अरे डुकियो संदर गगीगी विजद लगमान पर जू पलूरी जमा सामे माता माता की गियो लारी उग दी दी सर मलंग तुम चिराजी सड़े अनुडीर सियात وزخه ده پیاده گرځیدل مال خډینه مزرعه کی پیاده گرځیدل او کنه سړی په پپړی روان ډکی شي او بعد بعد شه ها سړی بعد بعد شه نه نه خو شي اوس په خشي کنه خو ما ویلی اومه دې سر ملنګ ته وزي او زلی په خپل خپل زم او دې ملندرې نه چې را بر شوما دغه ځکه یو چینه ده هغه کې مې وبوس کلی او هغې اوبو تر دې پورې راورسولم او نو بس اوس خو سر ملنګ ته د خیره سره راورسېدم او ډېر ښکلی دی په کیاڼو ګلونه هم کړي دي خونان پکې ډېر دي نخترې پکې ډېرې دي او فکر مې کوو په لارې باندې ما په دې لاره به سوره ډېر خلک په خپلو خپو تلي راغلي اوس خو سړکونه هم جوړېږي بره نو زه خو وایمه چې ټول خلک دغسې په خپلو خپو داسې ځان له موقع پیدا کوي او خپلو خپو باندې ګرځي نو داسې ډېرې بیماری دي چې هغه بیا نه راځي یو خو دا دغه دی سبکیانو ته دغه وایي موټاپه ورته وایي که نه نو هغه چې کوم دی دا بنده چې ډېر غټېږي نو هغه هم په سړی نه راځي دا غټوالی نه دی دا د بیمارو جرړه ده جرړه پوه شوې نو چې دا غټ نه شي بنده نو بیمارۍ کې هم کمی راځي نو جهان خان داسې به وکړو چې زما ما سر ملنګ بابا ته به هم لاړ شو که نه معصوم بابا ته د هغه زیارت به هم وکړو که نه ځای چې شو زه مخکې شي تاسو مخکې شي راځي جهان ډیر خولي ځای کې چې کم ده نو ملنګ چې کم ده راغله و ناس ډیر شي ډیر خولي ځای ځان له خوخ کړه خوخ بالکل او دی باندې چې څوک خلک تنو لکه غیب ور سره دمه کولې دمه کولې او دې ته په دې سر باندې دا ته سر ملنګ ولي وای دا سر کې دې ډیر شو دا سر یو بس سر ملنګ ته وای نو می خپل معصوم بابا خا معصوم بابا خان او دد نوم جهان معصوم بابا معصوم بابا وی لکه بی گناه پاک آ پاک آ وا وا کی سلام علیکم سلام خا خا نو معصوم بابا چې بدل ته ناستو او دا خلک براته داسې به تر استم ته بته بارونه به ورو نو د قطر کویرې پر باندې کې هغه نو بده په مشکونو کې وبره خجولې چاټه دلته یې خوي خا هغه چاټه به ډکولې خلکو به بس کې او بعد ټیم کې لکه چایا نه لنګ بیا خري ورس تو خلکو برغه کوم دو لنګری شور وکړو خخ خخ لکه معصوم بابا بدل ته بند نو بر اړي او دته بچاټه خپل چاټه بیډه کولې خلکو بس کې وته کی بدل ته سیرا بدل یار دې نه کاریګو په دې را ټول بنور دالار په دیوا او دې وده کم زیات معصوم ډېر پیزه پیزه کم زیات کیرا پیزه چې غرزو کې برادا پیزه خخ خخ انو دې دالته لکه راغلې وته دلته ډېر شه خا واکیدا دا زیارت هم زکه ډیر خولي جوړ شوې ده ډیر خولي ونی دي پکې او ډیر خولي ګلونه دي پکې ها نو اوس یو رور مړو پر تقریبا کال نه خو باندې کیږي ها دا لکه د دې لږ عمر خبره ده دا د د د د مارک بابا را خو زنګ نشي ات خدغه 500 کال خو شابه ډیر مشاره خلکو یاد دي ها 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 مشرانو لکه یاد دي ها و دا رور خو اوس مړ دی اوس مونږه دواله زب خپل کړه ها ها نو بس زیارت پہ وګو کنه داسې خلکو زیارت څو خو کوي ها ته نور خلکو ته هم پته لګی چې دغه انسانانو ولسته پر سره کړی دي بالکل ها نو زیارت ته ویلا شو او Thank you.
अस्सलाम वालेकुम संग है जोड़े खैर ठीक है काका संग है अनु मैं मखदा उस्ताद पल्लारे रात जो सारे लाला मैं ओखरा न आ वाओ का न दलता उस्तादान स्टे का ना अनु सरुन लाल राशी हां सर सुनत दलौ की आप ताप तक जान राशी औ दल तखद यख सूरी लांदे हां खगाओ पस्तावा की نو دا زمنګ چې کمندنو د دغه د کلچر نخې نخانی دی دا زلمی خو شکر دی دی ولید او ځنه چې کمندنو ای دا سيزونه نه دی لیدلې او تاسو خو کاکا خپل ځواني به هم دلته کې پدی کلی کې تیر کړی کنه او په دې لار په دې سر ملنګ به سو سو زل دی لرګي وړي ر دی روستم تا دی دا وخت په غره ته دا وخت ښا ان بیا بسار روانی دی اغلا وا کار کا ودا وخت پټ لو غړګي بو والو ها را وړه با خو پتا په بل بدل ته خرڅول او دا غړډي وزن سره سود سودا راړ نور نه خپل با لړګي وړو ها خشا کی لړګي با وړو چې با خرڅ کړو یو بس ګوړه چای با واغست او ابو خان ته وختو بیا براتو ابو خان بس واره را لې ها هم پتی سر ملنګ برا لې دې سر ملنګ خدای له سورخ کوله جنت سه وطن در کړی مونږ په دلار راتي شو حالت کې غواغان چې کم دنو غنمو ته غړي شي وي دي او دې خو غنم ته باکړو ها زه خیر ده دبګې دې څه شو کنه ها جهان دا زمونږ د کلچر نخې نخانه پاتې دي او دا وړ وړ سيزونه چې یو ځای کې نو د دینا کلچر جوړیږي زمونږ د شریک ژوند نخې نخانه دي دا او دا چې کوم دې پدې دا ډېر خوږ ژوند دی پدې کې چې کوم دې نو موږ یو بل ته نږدې کیږو خوشحالي ګو او د یو بل خبر اخلو نو دا استاد سراغله دی نو دا کاکا سره د پلار بوم چې کوم دې نو دا سي د پلار لراغلی او نن دې دل راغله دی کنه نو دا زمونږه غا کلیوالو رنگونو کې داوم یو رنگ پاتې دی هغه ټپه چا کړی دا आज वे जल्प में मलंडव मोरे जल्प में मलंडव मोरे पसर प्रे कड़ो वनो नकी नी बाजुना वो काका जुदा ना और डेर खुशाल शुचि मंगा दासी बोली दी और चीज मंगा कलीवाल रंगुना तरो सपोरी जुवंदी दी और दासी पखपलो वर शोगानो की खपलो पटो की तासो पसी चिकम देनो खपल नए कांदाशी اپو پلو پټو باندې ګرځي خه خوشاله ها او دې دل راغه خه سنبالې کړې او د مازیګر مزله بوس ورشي او پروردګار ته بچی دې سجده ولکه صحیح ده مونږ درنه زو نو مونږ به مخ کې مونږو کو تاسو دلته صحیح ده ها زلاړو سلام علیکم Thank you.
بسم الله الرحمن الرحیم گیر چاپیرا خوشحالی دا کماتم دے ما سر زما د خپل پختو غم دے داغی ظلمی می وین می نزار شا داغی ظلمی می وین می نزار شا چی د ننگ پکار هم تور هم کلم دے وطن نوینی کرسی پسی ورزغلی وطن نوینی کرسی پسی ورزغلی غرزون لاند کڑ دا علم دے او کیسر بیا بیا ماتی گی پسی درومی کیسر بیا بیا ماتی گی پسی درومی خٹک دا سے لیونے د خپل سنم دے ډیرو ګرانو کتونکو نن مونگا په نوریزی پنچ پاو نوی کلی کې د مشیر خان په اجره کې د جهان خان او د هغه د ملګرو په دعوت باندې د خیبر بیټس کلیوال رنگونو سره تاسو ته مخامخ یو. ډیرو ګرانو کتونکو مونږ نن داسې ځای کې ناست یو داسې تاریخي ځای کې ناست یو چې په خوا کې کړپه ده نو په کړپه کې د ازادي خوښو بونیریانو بیربل وجلی او ځکه چې هغه د دوی سرکوزی پسې راغلی و. ډیرو ګرانو کتونکو داسې ځای کې ناست یو چې د دې برکلی ناصر خان په امبیله کې د برکلی ناصر په پیرنګي جوړ کناتار ورکوش امبیلې ته په 1393 کې د امبیلې په جنگ کې ناصر خان او داغه ملګرو هغه انګریز جابر له شکست ورکړی و. ډیرو ګرانو ملګرو د ډیرو نرانو بونیریانو په خاوره باندې ناست یو تاسو ته مخامخ یو زلمی ناستی مشران ناستی خبرې به هم کوو سندرې به هم وایو زمونږ سره هم د دې خاورې د دې برکلی یو شوکیه سندرغاړی غلام حیدر خان راغلی دی هغه هارمونیم هم غږی او سندره هم وایي. زمونږ سره د تور ورسک نه عیسی خان راغلی دی چاربی ته به هم درته وایي او سندری بدر تم وی عیسا خان جی ټول مشران زلمی ناستی اجره را غونډه ده نو خوښ دې نه ده چې یو چاربی ته ووایه هغه زاړه یادونه بیا تازه کړو. هر سړی به پښتنو وایي خپل ځان ته چپے بخبی انسی اسمان مگر کچھ کل دتش شوم لو خیجی چور گڑی رنگانو نکری درمیان تائے
بار ملکی اور زونه په خوشاله شي چیرې دا پروګرامونه سوچي بارمل ترې وته په خپل پته لګي چیرې دا خبرې ټي پروګرام څنګه خپل چي او مسافرونه او مسافرونه ډېر خوشاله شي لکه خپل ملک وي څنګه شوکت خان بالکل چاربیته و مخ کې چې کوم درو احمدین طالب چاربیته وي نور الدین چاربیته وي دز د سخی جان چاربیته وي لاره په دې کې چې کوم دنو ډېر زیات د کینات سبق ور کړو چې تاسو چې کوم دنو دوره بس کوي چې غو بنیادی ضرورتونه پوري
او زمونږ د عمل داسې دی چې دې کې ټول خلکو بنیادی ضرورتونه پوره شي نو خبي کنه دا ټیک دی نو لکه زیاتې چا سره مکووي د چا په حق باندې خپمګ دی دې چاربې ته کې دا سبق مو بالکل چاربې ته خدای چې لکه زمونږ پښتو د موسیقي لکه امشران وي کنه روح ته د موسیقي دا پاک بر سیر چې کړو نو چاربې ته دا وخت نه راغلی دا دلته چې کوم اولیاء کرام لکه اجمیر شریف او دا شاندار وخت نو دلته چې دین کوم راغلی نه غم دې چاربې ته دا دی ویل دا سیکان اندوان دا وخت چې سینه پسینه منتقل شوی دا ما چې تاسو ته وی دا برکلی ناصر په پیرنګي جوړ کنا تار ور کوش شام بیلې تا سوک تختی پسلوری سوکی کلپ کی مردار ور تیر نشی چملی تا پا بوٹو ننوزی خلاس پا کمزی شی دوزمار مخننی سی بلی تا پا جاروی انگریز زما دخمن دی نجب خان او لخکر می شو کس کر پی نو دا سینه پا سینه باندی دا چار بی تا منتقل شوی دا رات دی نسلونو تا اوس هم دا منگ پا داگه که پا ریسالو میسالو که راغلی دا خو بیا هم لکه چاربیتا کی دور زورو چی منگ تے یو نیم سل کالا پسالوی چی دل تا کی یرغلگر راغلیو هم لور راغلیو منگ نی غلامان جوڑول او آگا چاربیتی منگ تا کی سا اکلا نو غلامی در لانا جی جنا وای کنا سبا وای راتا او آگوی تا بدا خاطر سے بیاو غزل با تو گوی ما لالا ټول پختنو ته ټول پختنو مسافر ته که د لر دی که د بر دی که د لر دی که د بر دی ډیر ډیر وای وای اے هو پاو تیارې نه پر کومو ولی باسه دوکنش خیال کوای شوی بی دو سپن زنزیر نا زنگ دل بیا پا دس ٹال کوای بند اس شید او سب در تا در کی یہ خاطرہ دو اللہ نسوال کوای خشو و لگی رچین کار دیو کو خشو لگی رچین کار دیو کو خما دوار مرکا دیو کو خما دوار مرکا دیو کو خشو لگی رچین کار دیو کو خشو لگی رچین کار دیو کو خما I'm gonna go.
خلق چې نخولی ګوري ورتا تا چې مخ پټ کو نو گزار دیو دا خاطر پری دے چې غلام در غزل وې خاطر پری دے دا احمد خان ویلې او دا غزل مخ کې تاسو یاد شیر خان احمد خان چې بدا وې د دې صدیر پینځه کم سلویخ کلونه وشو هغه وخت چې به کوم مزه را کوله نو د چې په کوم ترس کې وي ما کسې مزه ما واخیسته بالکل جو راټینګ کړی و سم څنګه شو کت دا ټیک بالکل ما راټینګ کړو آ نو خاطر زل تا نه چا وړیم وار به دی راشي کله ګوار دیو او دا بل شعر چې ویلې دا تا چې مخ پټ کو نو گزار دیو کوم نو زمنګ او د یورپ په کلچر کې لکه سورا زمنګ پر روایتو کې سومره فرق دی کدا دی غیته دا شعر ترجمه کو نو غیب وای چې مخ پټ کینو دا غنه خو دیشتګر جوړ شي کنه او منګ چې کم دی نو دا ادا غ داسې سټایل دی چې تا مخ پټ کو زمانه دی پټ کو نو دا دی چې کم دی داسې ادا وکړه چې د دې ډول چل ناراضي سم لیونه سپیل نه دی نو دې پسې نمبر راغلی دی د عیسا خان ها عیسا خانه دوره برجغه اجره د تناست رګوره سور زلمی سور مشران او بیا مسافر هغه سور پتمې د کلیوال رنگونو نو سبا ورته وای زوای Ah
پا جنت کی با دزان یو پا دوزخ کی با پزان یو دل تا مینہ کول غواڑی دا دنیا دے یارانے دا نو دا دا پزلی سبخان عابد غزلو او سنگ خوخ شو کنا دیر مذہب جی دیر مذہب عابد خود دیر خوش شایر دے کنا شایر ہو کنا دا خو لکا پا یو خوک زیر بانے چی پٹھیک دی چی لگیا و دیر مذہب کری خپل محبوب توی چی یار را شکل و تا سوی یکل و تا خپل وطن و تا دا سی خید لری لری نا دلتا دادی دادی او کنا لو دا بنگو رانیز دیش و خماری کلی تراشا نو دا دا سائل سے وہ دا درگاہ دے کنا دے ہم دا ملکن دے کنا نو شوکت خان ملکن خکولے دے نو شاعران وہ ہم خکولی پیدا شاعران دا خکولی بل دیو چی کم سو ویل کنا جی خاص کر مصر اپر ظلونے راکتا لگا دا کلی اخپل جوان دی کنا جی دا کم گدر چی کمی کم آزی گری چی دا کلی اگا سائی ویل دلتا کم ساراگانی چی کنا جی خلق اس گاہی بکلو یہ خوڑی بلشان زندگی دا کلو کنا نو بیا خار ته سړی لاړ شي یا مسافرې ته لاړ شي هلته خو مصروف وي سړی ډېر زیات دغه ژوند یادېږي د کلي ته بالکل هغه نېخ په نېغ هغه دغه وویل مسافر ښکلې او خوږه زندګي د کلو او د کلو چې کوم دی داسې زندګي ده چې یو بل سره پکې سړی چې کوم دی ټول علم یو بل سره جوخت دي د یو بل په خفګان باندې خپه دي یو بل په خوشحالۍ باندې خوشحالۍ دا ټیک خبره ده نو اوس په غلامې در استاد ته غوږ کېدو کنه چې دی سوی دی ټولی اجرے تا دی کتن کو تا اوری دن کو تا رجیز خوبا دا کم کلاسیکل او یا دا غزلی مزلی چین دا خو خخو پنکارانو موسیقارو وی تاسو با اوری دلی می او مونگی ما او زما خواهش تے چه دی بنای متعلق سو یو ولسی مصری دا سندر زوائم یار دا خو ډیره خبره ده استاد دا ډیره خبره کابل تم آیا چیران شیزا زما جانانا وکی خلقو سکڑی Thank you.
دا لکه دا اولس نا راوتی بس خو چاکڑی صحیح او بیا ور سره نور مصریزی خلق چې کم دنو تړي په غي حساب باندې لکه څنګه چې دا ټپی شه نه جی جی بالکل نو ټپیوم اولسی دا اولس نا راوتلی سیزون دی لکه ټپ بل چا سره نشته صرف پښتنو سره دا کنه جی په دوو مصرو کې په دوو مصرو کې چې کم دې نو پوره مضمون پروت دی خبر باندې سړی پوه شي چې ټپ وته وکي کنه وای چې تر مرګ لی به در سره یم بیا دې پور ته الله ملشه مسافره نو داسې ټپی شوي دي چې هغې کې تاریخ هم دی سړی ته دا اندازه لګي چې دا دغه وخت کې شوي دي که نه بنده ته حال وایي هغه ټپو ته حال وایي چې زه د دې وخت یم زما دومره مونده وشوه هغه وخت دا حالاتو دلته کې او هغه وخت زمونږ ژوند جواک داسې و که ملا شي که قاضي شي که غټ خان شي که ملا شي که قاضي شي که غټ خان شي وروره هیڅ نه یې که هر څه د خپل ځان شي که زما منې نو هر څه هر څه ته یې خو د هر څه نه اول که ته انسان شي نہیں پہاڑا کیوں گئے
مطلب مونږه په خپل بس جمعات ته راتلو ناظرا سپاره قران پاک په جمعات کې ویل خو جی هغه تک دوسی دا غیر بهاله لپاره ځوانان چې پښتانه نړۍ چې صورت پښتانه دي
دوی خپل کردار پکار دی او عیسی خان وای چې اجرې ختم شي خو اجره ګور دا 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 مثال لګن استا مخیتا د خلکو مخیتا خو لکه دا خبره ده چې دا رایستل غواړي او دی تا خپل زړه سیدونه خودل غواړي چې کوجرو کې بمنګ ناس یو بل سره بدغه سي از دکړې به وي آداب کشرانو وړي رټکدار کول مشرانو ما خام بستری و راب رو جب و ناشت پا خودی را خروانا دلالا جی آو طول چکم دینا خو خوشحال دی زلمی خدای زن و زنو لپک خوبون هم ورزی کنا خیبر پریدی بوی شپا پا خشوا و دکلی کور تلالل دل لوند خو بس کور دی پا اجرکی او پا اجرکی پرک تخان و دیکان نشتا هر سڑی د سڑی و رور دی پا اجرکی او شوم دم سرتور بابا پکٹ کے ناستے گور ویخت کام غم خور دے پوچھ رکھی دے پسے با غلام در استاد سوئی او بیا نو بیا با دے پسے دا دے ٹول مسافرونا او دا دے ٹول کتن کنا اجازہ غوالو خو دے نمخ کے چھ ہر زائی اللہ خوشالا خات او آباد لرا ستا سو عزیز ما نیروال اجازه غواړي د لوی الله پامان مولات چې ورواله هلمانو صد خوخي نا په حساوان راشواله وسنه د ایش پېری چگلو نہ تیزر خوش زوزان کلندر لک منصور تر پدر بیا زخوتا د تن وارم ہلمان سری شونی